د جهان په مخ به نوي خوش رفتاره بادنو شمع فروشه قسم خوشه مکمره. زړګی صاحب جار دی شم مننه ودې زنګولو کور دی ودان. د پروګرام په دې برخه کې نصرت الله صافی راځي او خپل ابیات راوروي. نصرت الله صافی چکې ورته وایي. بسم الله الرحمن الرحیم. ټولو ملګرو ته سلامونه او نیکې هیلې. هیله ده چې ټول به روغ او جوړ استئ. ښه شاعران ناستو باید زه ډېر وروسته راغلی وی یا بیخي نه وی راغلی، خو د مدیر صاحب په غوښتنه څه زیات څه بېخوبي وزېږوي، څه زیات څه بېخوبي وزېږوي، اضطراب لنګ شي بچي وزېږوي. هره مور د کرن خان دنیا ته راوړي، هره مور د موسیقي وزېږوي. هر مور د کرن خان دنیا ته راوړي، هر مور د موسیقي وزېږوي. او دا جنۍ نصرت ته وکه خوږې مورې، دا جنۍ به خاپیري وزېږوي. مننه. یو غزل چې په داسې ښار کې زندگی کفر دی، په داسې ښار کې زندگی کفر دی، چېرته چې ساز او موسیقي کفر دی. وږی په نیمه ډوډۍ نه مړېږي، مړې یوه بوسه بیخي کفر دی. وږی په نیمه ډوډۍ نه مړېږي، مړې یوه بوسه بیخي کفر دی. شراب، شباب، غېږه خولګۍ ارامه، د دې څیزونو پابندي کفر دی. شراب، شباب، غېږه خولګۍ ارامه، د دې څیزونو پابندي کفر دی. د دې جنۍ دا کاغذي اننګي او اوږده ګیره د صوفي کفر دی. مننه. د دې جنۍ دا کاغذي اننګي او اوږده ګیره د صوفي کفر دی. زاهد ته خامه خوله هلک روا دی، خو زما کټ کې مات بنګړي کفر دی. مننه. زاهد ته خامه خوله هلک روا دی، خو زما کټ کې مات بنګړي کفر دی. او په میلیونونو جنکو کې خدایا د نصرت غېږه د خالي کفر دی. غزل ویم که بس بی ارشاد. مننه. غزل داسې دی چې پاکه ربه دا سزا زغملی نشم. کرمي صاحب. پاکه ربه دا سزا زغملی نشم، جدایي تر سبا زغملی نشم. او خدایه دومره د مین په هغه مخ کړم، خدایا دومره د مین په هغه مخ کړم چې یو ځای ورسره تا زغملی نشم. پاکه ربه دا سزا زغملی نشم، جدایي تر سبا زغملی نشم. خدایه دومره د مین په هغه مخ کړم چې یو ځای ورسره تا زغملی نشم. او دا د مینې انتها نه ده نو څه دي؟ دا د مینې انتها نه ده نو څه دي چې له تا سره د سا زغملی نشم. دا د مینې انتها نه ده نو څه دي چې له تا سره د سا زغملی نشم. ته لا نوی نوی درد په ما ازمایې، مسلمانې زه لا دا زغملی نشم. او څنګه ښکل کړم هغه نرم مخ نصرته، په کوم مخ چې زه هوا زغملی نشم. ډېره